السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مسی راځو د خیر سره د اکسل پلوری باندې نن د وی لوک اپ کالمز فنکشن په اړه کې بیان درته کوم. نو را بسو اکسل پلوری باندې اکسل بخلاص کو ګور د ډیټا د باندې وشته کړی دا رول نمبر نیم میت انګلیش بیولوژي کیمستری فزیکس اردو فار سټڈی اور دغه رقم اوبټین مارکس دا نمونه دی دا رول نمبر دی زه اوس راځم دلته یو داسې فارمولا اپلای کوم چې ټوټل اتوماتیک راشي. نو را به سو دلته به ولیکو از اکویل ټو چې په تېر لیسن کې سبق کې هم ما درته ویل دي بیان کړی دی دا فارمولا خو اوس به بیا تکرار درته وکړم. رینج بټوین رینج بټوین بریکټ شروع دلته به ورکو رینج مثلا د څلوېښت نمبرو څخه ونیسي کامه بیا د سلو په مابینځ کې چې کوم نمبر راځي هغه به راولي انټر بې کړو سوري چې انټر پرېس کوئ د کنټرول بټنه به مې نیولې وي. بریکټ شروع اور اول به راسو ایریا به سلیکټ کړو چې په دغه ایریا کې زموږ دغه راشي ټوټل از اکویل ټو رینج بټوین بریکټ شروع د 47 کامه بیا در 100 پورې بریکټ کلوز کنټرول انټر. څنګه د کنټرول انټر بټن وواله زموږ ستاسو فارمولا به اپلای شي. اوس راځو د خیره سره ګوره په دا هر دغه چې ودرېږي سیل باندې موږ ستاسو د ریر فارمولا اپلای ده کوم وخت چې ته په دې کې چینجز وکړې په ټوټل په سیل خانو کې چینجز راځي. ګوره زه اوس دا 50 نه دا 51 ته واړم ګوره ټوټل واوړي ټوټل چینج شي. نو زه غواړم چې دا چینجز ورخته کړم دا په ویلیو کې چینج کړم. نو را به سو د دې ایریا سلیکشن به واخو اور کاپی به کو چې کاپی مې که پیسټ به راسو ګوره دا پیسټ ویلیو په پیسټ ویلیو کې موږ څه وخت پیسټ کړه ګوره اوس از موږ تاسو فارمولا ریموو سوله اوس راځو دلته اوبټین مارکس. دا اوبټین مارکس په برابر بیان درته کوم زه غواړم چې دلته یو داسې فارمولا په شارټ کټ کې سره اپلای کوم دا الټ بټن چې مونږ ولا از اکویل ټو بو واز ګور از مرستا سو از دا میت اور در پاک سټڈی پر چې کوم حساب دی هغه دلته دی را جمع کی انټر بی کو چې انټر می کی ګور از مرستا سو دا غراري ټوټل راړي دا یاد ساتي الټ از اکویل ټو انټر بس دا درې شموله چې څنګه دا الټ بټن ونیول از اکویل ټو بو واز انټر بی کی تاسو د سم فارمولا په اتوماتیک دلته اپلای شئ دا بدل ته داسې راښه شو ګوره اتوماتیک د ګور د حساب وصول اوس راځو د خیر سره دا هیډرز دا به داسې کافی کو کنټرول سی او یا دلته به راسو کافی اور بیا به راسو دلته بکشیش دو پیسټ اور پیسټ کیپ سورسز لو فائنل پیسٹ بھی کھولتا چې پیسٹ بھی کلا اوس براسو دلته به رول نمبر ورکو مثلا ایک رول نمبر مې ورکې دلته مې نوم ولي دلته به اوس فارمولا ورکو تیر کس په موږ داسې فارمولا به ورکلا یار باغه استعمال کو ویلو کا فارمولا از اکویل ټو د ویلو کا فارمولا بدلته استعمال کو ویلو کا فو وی لوکا فارمولا چې استعمال کله بریکټ شروع را بسو د دې رول نمبر د دې خانې سلیکشن به ورکو اور اف 4 به پریس کو دا به یعنی لاک کو دا فارمولا مې دلته لاک سوله لاک معنا یعنی مثال بیا بند سو نو بیا دغه ما بعد به راسو کابه به ولکو بیا به د هغه ایریا کوم چې زه غواړم چې دلته اپلای کوم هغه به سلیکټ کوم داس ګوره دلته مې سلیکټ وکړه هغه ایریا رینج مې ورکړي بیا به څه شو ومه بیا به د اپ 4 بټنه پریس کوم دا به هم لاک وګوره د اپ 4 بټنه به
پریسکو دا به هم لاړ شي او دا غم آباد بر بیا به کامه وو کامه چې مو وله بیا به راشو کالمز ته کالم کالمز کالمز مې وای دا غم آباد به بیا چې شو کو بیا به دا غم آباد د دوی میخانه سلیکشن باور کو مثلا نیم میت دا دریم سه کالم سلو دا دی سلرم کالم سو دا دوی میخانه سلیکشن باور کو چې مثلا د کلمه ما بعد بیا د دوی میخانه د غدی ما تراوړي او دا غره کوم به د شفت په بټره سره به کړی بریکټ کلوز کو انټر به چې انټر می کوي ګوره دا د کالمز ما بعد دا کالمز نو دلته په بل فارمولا کې استعمالو دلته به صرف دو ولیکو کالمز بیا په بل فارمولا کې بیا درته بیانوم د خیر سره ان شاء الله نو د کاما ما بعد دو به ولیکو دا غ ما بعد به انټر کو چې انټر مې کې ګوره مشته علی راوړي اور کچیر زلته 3 نمبر ورکم رول نمبر ګوره زاهد راوړي زدل تاور کم پایف دی ماته سیف الله راوړي نو وس غوړم چې د سیف الله مکمل ډیټیل ته ماته راوړي ګوره چې زه څنګه د دلته ډیره خښم ټوټل سیف الله یې کړی دي خو ما زدل ته دا ور چې جوم د اف 2 پر اف 2 بټن به و هم بیا بدل تر ازم دا سی ور کوم چې مثلا دریم نه د درې 3 نمبر سه کالمز به ډیټیل ته راوړي نه بیا دې ماته د 3 کالمز ډیټیل اوړي چې سه فلا شدې ګوره په میت کې 60 نمبر اوړي دي دا غره کم بیا زدل ته سلرم د غور کوم ګوره په اف 2 سره به پریس کو بیا به دا کالمز دلته ډیلیټ کو دا کالمز 2 د کالمز 2 پر ځای به ولي کو چې سلرم کالم دې ماته دلته راپورته کې د سلرم کالم ما ګوره دا دې بوتر راوړي په انګلیش کې بوتر مارکس وړي دي نو دا زه غواړم چې دایسي ازان ته اسانه کم مخفف دایسي چې کوم وخت می د داس فارمولا پر اپلای کوم چې صرف سیف الله څنګه زه دالی کده چې کښ کوم دی پایته راولم ټول ډیټیل ماته اتوماتیک راوي زه د بار بار د دې استعمالول چې دلته 3 ورکم بیا 4 سلرم کالم بیا 5 کالم یا د دې ضرورت نه چې اني ماته اتوماتیک غراوي نو را به سودا به ډیلیټ کو دا چې می ډیلیټ کړه نو را به سودل ته بولی کو از ایکوال ټو وی لوپ اپ وی لوپ اپ می ولی کی بریکټ پر شروع کو را به سود دی خانی سلیکشن باور کو اپ 4 با پریس کو دا بل لا کو چې دا چې می لا کنه دا غما بعد به بیا کما ولګو رینج دا ایریا به سلیکشن باور کو دا ایریا سلیکشن چې مواسي بیا به د اف 4 بټنه پریس کو دا ما بعد به بیا کاما ولګو دلته به وس راسو کالمز به ورکو نه دي اته وی لوک اپ وذ کالمز فنکشن را به سو دلته د کالمز دلته به کالمز ونی کو کالمز مو ولیکي دلته په بیا د ټي بټن واس چې راپور ته کې فارمولا راپور ته کې د ټي بټن مې وال فارمولا به راپور ته کې بریکټ به شروع شي ګوره دا غم آباد به بیا دا غد وا هډرز نه دي می نیم اور میت دا دوا به سلیکشن واخو سلیکشن چې مو واسطه را به سو دا د بی 1 خانه دا به اپ 4 کو دا به لا کو د سی ما بعد به بیا بیا برا ولر سن دغه ما بعد به کاما ولګو کاما چې مو ولګول بریکټ به چشمو بریکټ به کلوز کو بریکټ په بند کو دغه ما بعد به بیا ولیکو چې کاما 0 یعنی دا غره کم بریکټ به کلوز کې اور انټر بٹن به وای چې اوس به انټر ویت مرستاسو د فارمولې کې کم شي یې سوي دی وی لوک اپ کالمز سی اور کاما
دغه رقم بریکټ کلوز کاما 0 0 بیا دغه رقم بریکټ کلوز اور انټر نتا چیز کی و یو ہیو انٹر ٹو مینی ارینجمنٹ فار دا فنکشن دلتا با سیس گورا مستاسو نورازو داز مستاسو فارمولا ولی کار نکنی گورا مستاس فارمولا په دې وجه کار نه کوي چې دلته موږ تاسو کاما بلابود لګوي دا کاما به ډیلیټ کو چې کوم وخت می ډیلیټ کړه نو اوس به انټر وو مو چې کوم وخت انټر بٹن وکړه ګوره ډایرکټ به مستاس فارمولا کار شروع کی نو دلته به ولې کوي ګوره علی پر ایک نمبر سیریل باندې او دا رقم پر رول نمبر پایپ کی سیف الله ګوره چې کوم وخت زه ډیټیل غواړم چې مثلا اوس عالی دی د دې ډیټیل زه غواړم چې څنګه مې دغه لیکه دلته پای ته راورسول ما ته به مکمله ډیټیل راوړي ډایرکټ ګوره چې په میت کې دونه وایي د انګلیش بایولوجي فزیک کیمستري اردو پاسټډي اور اپټین نمبر یې 527 ګوره زه دلته لیکم چې مثلا په چیرو نمبر کې څوک نه میرویس نه اور دا ډیټیل دی ګوره مستاسو د میرویس څو وړي دلته ګوره 546 ګور دلته هم 546 دلته 546 او دلته 546 نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق دا دی وکي چې تاسو د خوش وړ ګرځېدلې وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سر سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ کمنټ لازمي وکړئ